السلام علیکم مینوال، امید درم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو، په خواجه سره باندې ورستو زه دغه شان تل ډېر سره ظلمونه کېږي او خلک یې بې ګناه قتل کوي. چې نن څنګه عزتمنو، چې موږ بشر سعید اروپی کالجی خواجه سره ډېر سره بې دردی سره قتل کړی. راځئ مینوالو، چې دا یې سل ټایم کې قتل کړی او دا یې اخر ولې قتل کړی. ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کوچر زمونږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وي، چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهربانی وکړئ تاسو زمونږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټلې نشان وښایئ. ښه، یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو، په خواجه سره باندې دغه شان تېرویستو ته ظلم او زیاتی کېږي. دوی چې دغه خواجه سره چې څه ټایم کې د پروګرام نه واپس خپلې دهلې ته راتللو، چې په لار کې ورته کسان ناست وو او وی د دوی ګاډی ودرو او دغه خواجه صاحب په کې بې دردۍ سره قتل کړو. چې خواجه سره مبشر سعید اروپ کالج خواجه سره دوه کسانو بې دردۍ سره قتل کړی دی، چې دغه قاتل په 24 ګنټو کې دننه گرفتار شوي دي. عزتمن، دغه قاتل ته د اخر کوم سزا ورکړل شي، ځکه چې دغه شانتې واحد دا خواجه سره نه ده چې دا قتل شوی. دغه شانتې بې شماره خواجه سره دردۍ سره قتل شوي دي. نوال زمونږ د سره د نن ورځې خبر د دې پورې د نوي معلوماتو په حد سره زمونږ نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې وسه د ټلې نشان وښایئ. یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.